سلامونه احترامات مې قبول کړئ ګرانو دوستانو، نن نوې ویډیو خاص کر دا نننی کل لپاره ده. هغه خبرې به پکې وي چې ډېر خلک پوي چې دا خو ناروا دي. خو ناروا نه دي، بلکې دا حقیقت ته د دې ندي خبرول پکار دي. کو تاسو زموږ په چینل نوې تاسو د جنسیت متعلق علم حاصلول غواړئ نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن هم دبو کې. ګرانو دوستانو، نن سبا هر ځای کې خاص کر یونیورسٹو کې یا په موبایل باندې اکثر د جنکو لکان مرګري شي وي. الله د خود داسې پښتو معاشره نه مونږ ټولو ساتي او معاشره ډیره یو بل طرف ته روانه ده. خو بیا هم تاسو ته خواسته چې تاسو کو الکان یې نه هم چې پردو جنکو سره خپل تعلقات مه جوړوي، او جنکو ته هم دا درخواست چې تاسو د پردو لکانو سره خپل تعلقات مه جوړوي. خو تاسو ته هم دا یو غټې غټې نه ورکو چې د الک او جینې دوستانه هیڅکله د یو مطلب نه بغیر نشي کېدی. دا نشي کېدی چې دا د وینې رور او خور نه دی، او دوی وایي چې مونږ رور او خور یو، دا به هسې ګپ وي. خو بیا هم که تاسو وایئ چې دا کس مونږ سره مخلصه دی، نو که یو سړی د جینې سره مخلصه وي او دوی ورسره واده کول غواړي او د ده ته غلط مطالبه نه وي، نو یو خو دی به په یو ډول هم د دینا جنسی خواهشاتو تمه نه لري او نه به ترې ډیمانډ کوي، تر دې پورې چې د ښکلولو د دې به ترې هم ډیمانډ نه کوي. چې کله یو لږ دا ډیمانډونه شروع کړي چې ما سره یوازې میلاو شه او د ښکلولو کوشش وکړي، د لاس روړ د وړو کوشش وکړي، پوه شه چې دا صرف هوس په مخه کړی دی او د ده نیت چې دی هغه صرف درندګي ده او خپل خواهشات پوره کول دي، کور جوړول یا واده کول نه دي. ځکه چې په نت باندې ډېر ویډیو موجود دي، تاسو کتلی دي چې بیا جینې وایي چې د پلانکي ما سره دا د چلو کو اوس را سره واده نه کوي. نو هغه د واده په شوق کې نه وي، څوک چې چا سره واده کوي هغې له عزت ورکوي، بې عزتي ولا نه ورکوي. خو الله دې زموږ د ټولو حفاظت وکړي. امید دي چې ویډیو خوښه شوې، ویډیو خوښ شوې لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. موږ ته اجازه راکړئ.